السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه دولت خان مریض تاسو په خدمت کې وار بیا حاضر یم. نن زموږ کلاس دی 22م کلاس. پرون مشتی دلته په مایکروسافټ ورډ زموږ یعنی پروګرام دی په پیج دی آؤٹ کې موږ د پیج سیټ اپ په بابت باندې ویلو 22م کلاس کې. نن مشتی پیج بیک گراوند او پیراګراف او ارینج گروپ وای. په دې کې اول شی دی واټر مارک. واټر مارک هغه وخت مشتی استعماله او کچیر مشتا دا بیری چې دا زمر چې کوم ډاکومنت دی یا مر پر صفه باندې را باسل دی دا بل ځای یو سړی د دې کاپی او باسي اندستا تا یو سپی د خکړی د ډاکومنت دی کړی دی چاته دی بوک په لاس ور کړی دی د هغه سپی او باسي بیا پر خپل نامه باندې دی چلی په خپل نامه باندې خرسي بغیر مهنته. نو په دا صورت باندې خلک واټر مارک او پیج ته ورکی. واټر مارک الته ورکول کیږي چې مثال ستا د شي کاپی بالکل د دې ستا د کتاب د دې کاپی یعنی خلق بیا نصیب اسنه خلق په دې وجه باندې کارت واټر مارک استعمالي. واټر مارک د وکول د پاره مرکه چې راس واټر مارک باندې کلیک کو زمر سره دته یو څه سیمپلز دي لکه یعنی کانفیډنشل یو څه کمپیټیشنل 1 2 2 ډو نوټ کاپی دا مستر یعنی سیمپلز موجود دي کله چې کانفیډنشل وو مته ګور دلته دا کستا سو په نظر کې اتی ویني یا دلته سو ګور دا کانفیډنشل رالی دا مثال دغه د چې دا افیس ور کړی نه زه د خپل نامه باندې واټر مارک ور کوم چې زما پر نامه باندې زبراسم کسٹم واټر مارک لکه چې مور واټر مارک فرام افیس ډاٹ کام کچیر انستا سره نت موجود وی یعنی واټر مارک افیس ډاٹ کام لته براوزر لځي او په براوزر کې بیا د نن ته کتل سي چې کوم کوم واټر مارک ته غواړي هغه اخستل سي خو بهر خلګ باید یعنی خلګ اکثره پر کسٹم واټر مارک باندې کار کوي. کسٹم واټر مارک باندې چې کوم وخت کلیک کړي تا ته به یو کښنی وینډو اوپن سي. فعلا نو واټر مارک یو دی پکچر واټر مارک کچیر ز غواړم چې یار زما په دغه کې چې دی د زما ډاکومنت دی په دې کې زه تصویر واټر مارک یوز کوم. تصویر هغه کچیر ستا لوګو وی کستا خپل تصویر وی هر څه چې وی ته د دې ځګه څخه استعمالول سي وز دا کزه او کې کوم وزګر زما پر دغه باندې ګوره دا سړی مخ چې دی په واټر مارک رالی خو بهر پکچر واټر مارک خلق نه یوزي. دغه بعد موږ راځو غواړو چې په دې کې موږ کسٹم واټر مارک کې بل ټیکس واټر مارک دی. ټیکس واټر مارک خلک ډیر استعمالي زه برابر سم په ټیکس واسان واټر مارک کې ګوره دا اساف لیکل دي د یو اس انګلیش لینګ دی زو تا مو ک اردو باندې استعمالي هغه بار استا خوښه د سو لینګویج د سر انسټال دی زه په دې ځګه کې لیکم چې خپل دغه ورکم چې دولت خان سپیکس دا ما یو واټر مارک ورک دا بعد د فونټ سټایل دی چې د فونټ سټایل په کوم سټایل کې ته دا واټر مارک کول غواړي سایز چې دی هغه اټومیټیک دی ته د دې ځګه سخصنه غټواله یو کول شي بارال اټومیټیک باندې اوس کا اور سات سات کزم کلر غواړم چې دا کلر ودی ځګه ته ورکم هي دا واټر مارک ته کلر کول شي ډایګنل اور هوریزنټل دا هغه وخت کار کوي کچيري دا ډایګنل وهغه دغه ته وي ګوره دا واټر مارک په دې ترچا انداز باندې هوریزنټل پر سیدا انداز باندې لږ ساتي د پاره به زه پر اپلای کوم دا وګوره زموږ له واټر مارک رالی پر پیج پر بیک گراوند باندې دا کوسته سفره پرنٹ کې دا واټر مارک ک خط پر راغلي کوي خط پرې کوي پر لیکن د پیج پر بیک گراوند کې واټر مارک لازمی موجودي ستای مونوګرام دی د دې شي کاپی اوس کسړی او بس خلک ته دستي ور معلومیږي چې یاره دا دولت خان سپیکس سره دا ډاکومنت تعلق ساتي کزه چیر هوریزنټل باندې کلیک کم اپلای کم دا پیج مر سره په دې انداز باندې راځي ډایګنل ډان هار ډایګنل اپ دا اپشن کچیر ته پر اپلای کې دی لږ تیز وي او سات سات کزه چیر دا کم دی لږ ډارک وي او دا سره سره دا زمش د واټر مارک دی. نو واټر مارک واټر مارک ختمه ده د دې ځګه سه هم ختمه ولای شي او کچیر راشه ته پر واټر مارک باندې ریموو واټر مارک باندې کلیک کې هم واټر مارک ریموو کیش بل اپشن دی کچیر ز دغه تورې د ایزی چینج دا غواړم چې دا واټر مارکم دغه اپشن وګوره او نس دا هغه وخت هم کیږي
چې دلته موږ یو شی سلیکټ کو، یو تور دی دا ایزیلی دا مش خوښ کی دیزه کې څه غواړم چې یاره دا غتوري دی په واټر مارک راسي، نو دا بیا زه په واټر مارک راوستلې سم، اپلای به کم، سلیکشن ټو دی سلیکشن دیزه کې څه دا غوړ کولې سي چې دې سوري دا بلډینګ بلاکس لچ مثال ولاړی اوس د دیزه کې څه دلته اساف ارجنت سمپل ډراپ کم بلډینګ بلاکس اور لندې وار لغري خیر خدا هم اچھا دی دا دې ځګه څخه هم ته کم شی تاسو لټ کړی اغه واټر مارک ګالری له دې ځګه څخه هم جه خو ریمو خلق پر کاسټم واټر مارک باندې اکثریت کار کوي هم واټر مارک داغه بعد از مستر د پیج کلر دی پیج کلر کچیر ز غواړم چې دا پیج دی په یو کلر کې سي زدې ځګه څخه یو کلر لګولې سم کاغذ سات هر کلر وي دا کلر ته کلر وکولې سي خدای یو شی یاد وساتي چیرې ستاسو پرنټ رنگین موجود وي که ساده موجود وي خلک پر رنگینې سپې لاندې وختي ژدي نه چې خپل ګرده صفه ورنګوي ولې ګرده صفه دا چې اوس ته پر پرنټ راوباسې که رنګین پرنټر څونه د سره پروت وي لیکن هغه کاغذ بالکل خشت کې غلط خلک په دې وجه ها که چیرې دغه ډاکومنټ د ویل د پاره تا یو کلر کړي بیا بالکل دی نو کلر دې ځکه سره نو کلر کولای شي سات سات مور کلر نور د دې ځکه سره کلر چې تا کم کلر خوښي تا غزه کې باندې اوکی کا او سات سات کده دې ځکه سره زرا سم فیل ایفیکټس د دې ځکه سره په مختلف انداز باندې ټیکسچر انداز باندې هم موجود دي تی په ټیکسچر انداز باندې هم د پیج کلر کولای شي فیلاله نو کلر باندې کا دا بعد از مستر پیج بارډر دی پیج بارډر ګوره د مستر سره اوس فیلاله پر داسه په پیج بارډر نسته که زه راسم پیج بارډر له باندې کلیک کم فیلاله پر نن باندې دی یعنی نسته بارډر که زه غواړم چې باکس بارډر کم دا په باکس باندې بارډر راځي او که زه پر شیډو بارډر کم دا شیډو بارډر راځي لیکن دا ګوره بارډر ته لږ مایر سایه موجود دی 3D هم هغه رنګ دی خو البته د 3D کې فرق چیش دی هغه زه اوس د شام کسټم بارډر کسټم بارډر په 3D اوس که زه چیرې دا باکس دی نه دا باکس که زه چیرې د دې ځګه څه غواړم چې د دې باکس یعنی د بارډر سټایل دی دا رنګه سي د دې بارډر کلر دی دغه رنګه سي اور د بارډر غټواله او پندواله او دا دې پر دا انداز سي اور د آرټ په انداز کې کې د بارډر تراولې د لیک د آرټ په انداز کې راوستل سي البته لږ سات کې د پاره مې واره دا په دا انداز باندې کو خوش به کو دا مرله د پیج بارډر سره پیج بارډر کچیر زغوانم چې پیج بارډر کې دا ګوره 3D انداز 3D انداز چې دی هغه اکثر اوقات دلته کچیر زما سره چې څه سټایلونه دي دا ګر د بزو دي زګي کې پر اپلای باندې کوم دا هم د دي زګي څخه خوشاله سي چې تا ار بارډر په ار انداز باندې کوي هغه انداز باندې کول سي سات سات نور د لی اتوماتیک کلر کر شام چینج ول سي هول ډاکومنټ دی اور کا سیکشن دی خبرال پیج ته خلق وکي فرست پیج ته ورکه یعنی دا اول پیج څخه علاوه د نور ګور ته بارډر کې ته په دې کې اپلای کول سي خبره اول ډاکومنت بای ډیفالت وي اوس 3D او کسٹم له کتره سره کسٹم کته پر هر یو باندې ولاړې کته د غواړې چیر سر بارډر دی نه د سیډ بارډر لاند بارډر دی نه د دا سیډ بارډر دی نه خالي د یو سایډ غدي اتوماتیک ته کسٹم لا راتللې سي د دې کې سره سره اوس د یو سایډ بارډر ستا د نورو سایډو بارډر نسته که زه غواړم چې دا دي د څنګه بارډر دې مر سره ولګوم د دې خوا دې ولګوم لیکن چې تو کې کې بیا د درو سایډ بارډر ستا خود چلرم سایډ بارډر چی هغه اکثر بیا نه سات سات که زه کې وم د به زمر سره دا بارډر په داغه سټایل په داغه انداز په داغه کلر ار کلر چې تا خوښ وي ته د دې څخه اپلای کوونه سي دا بعد زمر سره انټنت دی انډنت بعض اوقات ګوره اوس موږ چې دا کومه صفحه ده دلته په هوم ټیپ کې هم دلته انډنټس ویلي وو دلته دغه ګوره دا دوه کمانډ دی انډنټ دی او که چیرې زه دلته پیج دی او کله راسم دلته انډنټس بای زیرو باندې دی دا پر دغه ځای کې بای ډیفالت مارجن دغونه دی که زه غواړم چې یاره دا د لفټ سایډ څخه دا دی لږ راکم کم د لفټ رایټ سایډ څخه هم راکم کم او دلته ګوره اوس د دې ځای کې فرق راوړي دا انډنټ د دې ځای څخه هم غټیږي اور کښنه کیش سوري ته دا غره انده د دې ځګي څخه هم لګ رائټ ار چوچی بای ډیفالت د پر سی پر سی پر باندې پر سی پر سی پر باندې کی
دغه بعد سپیسینګ بیفور اور سپیسینګ افټر. سپیسینګ بیفور سپیسینګ افټر اکثر اوقات خلک د پیراګراف په دغه باندې استعمالوي. ګوره بیفور چې دی لوړ دی اور سات سات افټر اوس ګوره ټن دی. زه به دې لږ غواړم چې یاره د دې دې لږ د پیراګرافو په مابینځ کې چې دی فاصله دی مثال ختم سي ګوره زیروګه او کذا سات سات زبس راسم د دې ځګي سره په خپل باندې کولای شي. اور د بارډر سپیسینګ چې دی هغه اکثر اوقات یې نه دی سوري د پیراګراف ما بینس کې چې سپیسینګ وي دا ته په خپل مرزي سټولای شي. دغه بعد از مر سره دا اپشن دی دا تقریبا مشتي ته په پکچر کې راغلي دی په کلیپ آرټ کې راغلي دی په شیپ کې راغلي دا تقریبا په ګردو دا کوم راغلي دی په ګردو اپشن کمانډو کې راغلي دی. مثال کې تور پر اوس ګوره کچیر زدل تراسم دا شیپ سلیکټ کوم اوس کزلې اوټ لراسم اتوماتیک دی کار شو کی په دې کې اول د پیج پوزیشن دی چې یاره زدا باکس پر کوم ځای باندې یږدم هغه ځای باندې ته شوول سي. ټیکست وارپینګ هغه اپشن دی چې ورته ته په خط کې دننه په ټیک خط کې یعنی په مابینس کې راولې ته د سکوير ټایپ ترو پر دا باندې کلیک ک ان فرنٹ اف ټیکست یعنی د ټیکست مخ سره دی بیهیند ټیکست کچیر تین شات ویډیو ګوري پاره کې ان شاء الله ولزیس په دې باندې تیګر د سر خلاصيږي برینګ بریک او سلیکشن پین په دا ګود باندې سر خلاصيږي کتی چیرې پکچر کمانډ وي زموږ ټیر کلاسونه یعنی د ار لسم څوار لسم تقریبا دا کلاسونه ګرده په پکچر پر دې باندې پاره کې ان شاء الله سي سر خلاص بیا په دې کې به وتی ته مشکل نه وي. اور بل کچیر مر چینل تاسو نه سبسکرایب کړی سبسکرایب کی اور د بیل آئیکن نو چې موږ ویډیو در ټول در مخه تاسو در ورسیږي. اور درخواست دا دی چې ویډیو پر یوټیوب باندې در سره پر لازمی ګوري بعد کې کتی ډاونلوډ کی کې هر څه پکې یو هغه بیاستی خپل کار دی دوستان هم در سره انوایټ کی موږ چینل ته ډیر ډیر مننه د خدای په امان.